سلامونه می واخله تاسو ملګری نیازه خان په ادبی پروگرام د وسال په مازیګر کې سره د خپل ګران ملګری د شاکر بهار او سره د یو تکله شخصیت شاعر استاد تاسو ته حاضر دي. زمونږ د پروگرام دغه هڅه ده چې مونږه د وسال مازیګر یو داسې سړی د وی سوچراغینه د خون رنگ نه ډک شعرونه واورو غزلې واورو چې څنګه دې مونږ خوندونه واورو. زمونږ دغه هڅه ده چې زمونږ په خپل وطن کې یا په مختلفو ضلعو کې دي یا بهر وطنونو کې دي هغه هم د دغه شاعرۍ نه خوندونه واخلي او د هغوی د ژوند یو څو ګړۍ پې د خوند رنګ نه ډکې تېرې شي. نن مو د وصال مازیګر د داسې سړي سره دی چې د هغه په ژوند باندې باس مباحثه کول زما د ادنا غوندې طالب علم نه ډېره ګرانه خبره ده. د هغې دپاره د ډېر وخت ضرورت وي، خو زمونږ د پروګرام دغه وړو کې لږ شاندې کې ټایم وي، په هغې کې مونږ د دغه شاعر استاد نه شعرونه اورو. هغوی له په دغه شعرونو باندې زو یقینا چې دغه به تاسو د ساز آواز نه هم اورېدلی وي، تاسو به ترې بلها بلها خوندونه هم اخیستي وي. هغه وایي چې هم یې بیره د ساتلې هم یې ټال دی، هم یې بیره د ساتلې هم یې ټال دی، راشه ستا لیونی اوس هم په خپل حال دی. داسې زر دې جوړ کړي یو څه کله بل څه، داسې زر دې جوړ کړي یو څه کله بل څه، ته به وایې زړه مې خټه یار کلال دی. زه پښتون یم ته ښایسته یې دا پوره ده، زه پښتون یم ته ښایسته یې دا پوره ده، په دنیا کې خو جلال دی یا جمال دی. یو د مینې په سر جګه شمله ګرځي، یو د مینې په سر جګه شمله ګرځي، که په نوره شتمنې شي زیار کنګال دی. او ملګرو دغه زمونږ استاد محترم ډاکټر خالق زیار صاحب دی په دې پروګرام کې، راځئ چې ډاکټر صاحب په مینه باندې واورو او د هغوی د شاعرۍ نه خوندونه په شریکه باندې واخلو. ډاکټر صاحب سلامونه مې واخله. څنګه ډاکټر صاحب ژوند هم څنګه روان دی؟ خیر جی بالکل. زمونږ پروګرام دی د وصال مازیګر او دغه مونږ یو شاعر ملګري لوړو، دا مونږ ډېره د پخه خبره ده چې ستاسو پاره هم راوړی دی. زمونږ بهر وطنونو کې ملګري دي، نو که مونږ ته هم خپل سو غزلې ډالۍ کړې نو ډېر خوشحاله به شو. دواړو سترګو سر مې د غرور ډکوه داسې، سر مې د غرور ډکوه داسې، هر څه که څوک وایي زه راځه داسې. ډېر ښه. او څوک د خدای د پاره چاته نه ګوري، څوک د خدای د پاره چاته نه ګوري، څوک د خدای د پاره چاته نه ګوري، وی په ځنې مخکې څه قصه داسې. ډېر دا بیا ووایه را دي چې ډېر. څوک د خدای د پاره چاته نه ګوري، وی په ځنې مخکې څه قصه داسې. ته به وایې دغه اوس غوس شوی دی، ته به وایې دغه اوس غوس شوی دی، تل مې وي د زړه زخم تازه داسې. او څنګه چې تصویر دی زما په زړه، څنګه چې تصویر دی زما په زړه، نه غواړم او یا راکه یوه داسې. ډېر ښه ډاکټر صاحب، ډېر ښه. او ماته پکې خپل ګناه نه ښکاري، ماته پکې خپل ګناه نه ښکاري، وخرا کړي خړه آینه داسې. او زکه مئن نه وې پر روښانه ژوند، نبهم بیدار په نیمه شپه داسې وخت ډاکټر صاحب، ډېر ښه. او وایي که څوک دا چې لیونۍ شه زیار، وایي که څوک دا چې لیونۍ شه زیار، نه وایي دروغ په رښتیا ده داسې. ډېره مننه ډاکټر صاحب، ستاسو هغه شعرونه هم راته رایادېږي چې ملګرو تاسو ته ډالۍ وو. په دغه شعرونو به له ډاکټر صاحب نه یو غزل بل هم اورو د خوند رنګ نه ډک. د ډاکټر صاحب دغه شعرونه چې داسې ورک نه یم چې موندې مې نشي، داسې ورک نه یم چې موندې مې نشي، دا یو څو کلي را پرکه راشه، او چې ته راځې نو بانې لګې نه دي، چې ته راځې نو بانې لګې نه دي، د ځان نه جوړه څه قصه که راشه. نو راځئ ملګرو چې ډاکټر صاحب نه یو خوندور غزل بل هم واورو. ډاکټر صاحب یو غزل راته بل ووایې نو خوشحاله.
که زلزله او که سیلاب راځي که زلزله او که سیلاب راځي په ما راځي چې هر عذاب راځي ډېر خراکر سي وایم چې د سره هډو اورمې نه وایم چې د سره هډو اورمې نه کوم چې راځي خبر خراب راځي او زه به خوړلی یم تیرو د جهل زه به خوړلی یم تیرو د جهل زما چې لاسوله کتاب راځي او عملنامه ده زما سپینه پرته عملنامه ده زما سپینه پرته عملنامه ده زما سپینه پرته چل د ګناه نه د ثواب او هر پیرا لیونې کېږم پکې هر ځل چې وخت د انتخاب راځي او نه د تندی ګونجو ته ګورم د چا نرا له چل د جی جناب را واه ډیر ښه ډاکټر صاحب دا چیرې راته یو وایي ډیر ښه دی نه د تندی ګونجو ته ګورم د چا نرا له چل د جی جناب راځي او زمي خورېلا خو ناشنا اداره زمي خورېلا خو ناشنا اداره زیار چې راځي په زړه کباب راځي واه ډیر ښه ډاکټر صاحب ډیر ښه ډاکټر صاحب ګرانو ملګرو ډاکټر صاحب تاسو واورېدو زموږ استاد محترم دی چې څومره په مونږه ګران دی دغه شان مونږ ورته هم ډېر ګران یو مونږ چې کله هم د ډاکټر صاحب د نوي شعر غوښتنه کړې ده نو دغه غوښتنې زموږ په ځای راوړې ده او مونږ ته د نوي نه نوي شعر ویلې دي هغې نه مونږ برها برخه خوندونه اخیستې دي د ډاکټر صاحب له به ډېر ژوند واړو چې بیا بیا راشو د ډاکټر صاحب نه او هم دغه شان ته کېدي د خوند رنګ شعرونه واورو او د دوی سره کېنو څو خبرې ورسره وکړو څو ګړی هم خوندورې تېرې شي د ډاکټر صاحب په دغه شعرونو به ستاسو نه اجازه اخلم ډاکټر صاحب دغه شعرونه تاسو ملګرو ته ډالۍ چې وخرانه کړو سه هې تودې وباسي وخرانه کړو سه هې تودې وباسي زما د زړه نه ستا قصې وباسي دا چې رقیب راته بیا بیا یادوي هسې سبل سمې د خولې وباسي د ګناهونو سر همدی خو دی د ګناهونو سر همدی خو دی دا په جومات کې چې توبې وباسي هر ځل مې وړې ځان پلوي اباسین هر ځل مې غاړې ته چپی وباسي او زیار به سبا له پردي لاسته ناست وي نن چې د خپل صادره خپي وباسي نو ګرانو مینهوالو موږ له اجازت راکړئ سره د خپل ګران ملګري شاکر بهار هم ډېره مننه چې زموږ سره په هر ځای کې مونږه یو ځای ځو که ژوند وفا وکړله بل یو شاعر ملګري لبوزو هم دغه شان د خوند رنګ د بډک شعرونه اورو او ستاسو ته به ډالۍ کوو د هغې پورې موږ له اجازت راکړئ چې هر ځای الله مخاد آباد لره الله پامان.